مدينة كما بارك على إبراهيم وعلى إبراهيم جيد دا مرغرو اسمون غرالو نبي عليه السلام سلام مرخو دا مسجد النبوي دي او ان شاء الله دعاګانو کې ومیا ساتو او وز دا درو شریف ټیم ده درو شریف په وایو په نبی عليه السلام باندې به سلام وایو او بیا به ان شاء الله دا هغې نه پس بیا ګپ لګو صحیح ده دا اوس مونږ راغلي یو دن نو درو شریف وایې ها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد او دا مرګرو دا بیا دې کې دن دا پرده چې لګېدلې ده دې ته ریاض الجنه وایي دا د جنت ټوکړه ده د ځمکې د جنت ځمکه چې ورته وایي دا پرده چې لګولې دې ته بیا جدا دې دپاره به اپوینټمنټ لې اخلي او بیا به راځي نو اپوینټمنټ یې موږ له رانه کړو ځکه چې دا د ډېر مخکې نه بک کړې که نه نو ټیم پکې رانه کړو بس اوس چې کوم دی داسې رالو سلام به وکړو او زیارت به وکړو انشاءالله بیا به کخیرې ځو صحیح ده اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید اللهم بارك علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله دا دې دې کې بیا دنه نبی علیه السلام قبر دی او دا ورسره بیا نږدې نو هغه دی په دې کې عثمان علی ابوبکر السلام علیکم اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد دا بس مونږ سلام وکړو او الله دې زموږ د راتله قبول او منظور کړي الله دې رحم وکړي دا اوس مونږ بار راووتو او دا بس ټول خلک چې کوم دی نو سلام کوي او بیا راوځي او نو الله دې پکې خیر واچي انشاءالله دواګانو کې مې یاد ساتي دواګانو کې به مې یاد ساتو او ښه ښکلی منظر دی له خیره شکر دی مدینه ډېر ښکلی ځای دی الله پاک دې ورته ټول مسلمانان راولي د ټولو مسلمانانو لپاره خصوصي دواګانې کو او چې څوک هم زموږ یاران دي دوستان دي خپل دي خپلوان دي ګاونډیان دي کلیواله دي د علاقې دي الله دې ټول راولي زموږ د دې ملک ته الله پاک حفاظت وکړي الله دې زموږ د ملک کامیاب کړي الله دې رحم وکړي او الله دې پکې خیر واچي انشاءالله ویډیو اوږده شوه او بس دا ده چې سړی دا ویني وګوري نو د سړي ته په تسلی میلی وشي الله پاکم ډېر ډېر خوشحاله کړه ویډیو تر اخره پورې وګوره او دا ټول منظر چې کوم دی نه تاسو ته راواړو او الله دې خیر وکړي دا اوس دغلته دا شین ګنبد چې دی د دې منارې نه شاته دا اوس دې دی کې دغه دی دا چترې ده او دغه دې نه صحیح ښکاري نه دا شین ګنبد چې دی نه دا نبی علیه السلام روزه ده
او دیګ ور سره ابو بکر او علي عثمان دا ور سره په دکه ځای کې دي د پندې او الله دې خیر وکړي ما چې ورګه دې مرګرو ته دا د غورخی ډېر کو دغه د شین ګمبد چې ښکاري دې کې لاندې دا نبی علیه السلام روزه ده او دا ټول مسجد نبوي دی او دا ماشاءالله ډېر لوی دی په دې باندې به ګرځېدلو کې په ګرځېدلو به ستړی شي او نظر صحیح ده د الله په امان دواګانو کې مې یاد ساتئ. اوکې ډېره مننه. السلام علیکم.